لا ولي خباي خبا بنيمة هر يو شيز جراندي وري جراندي بترول جراندي هر شيز جراندي سبزياني جراندي دي آخر بده دي حبري حل سي جر سا جراندي نو مالا بواده نكي لا واده غواره زده كور خرچولي وانا اكرم او واده غواري پاسا خرچي دي لالا نمانم واده غوارم واده پاسا تلا واده غواره نگده بور خرچولي وانا اكرم دالا واده غواري دالا سن انسان هنده ودونه غواړي او مړه بس ته کېنه دومره ټینشن کې وجه سره نه بیا یاره دا کشر روم مې چې دی دا واده غواړي ترز بیا د عمران خان د حکومت څه راغلی دی چې بس لیوني کړو سوداګانې ګرانې دي تیل ګران دي سبزیانې ګرانې دي اخیر یې لیوني کړو ترز بیا وړي ګران شوي دي که وړي ګران شوي دي که سبزي ګرانه شوې ده او که تیل ګران شوي په دې خو پوهېږي که نه چې دا په ټول دنیا کې ګران شوي دي دا صرف په پاکستان کې نه دي ګران ترز بیا ته به داسې کار وکړې چې نن ماښام به دې رور ته رنګ وکړي او هغه ته به ووایې د سبا نه ګوره چې موټر سایکل له کور نه ونه باسي موټر سایکل دې په کور کې شته الحمدلله دوه دي یو ګوره ترز بیا هلکانو لی د یو په ځای دوه ساتلي ګراني به نه راځي ګوره کور ته به رنګ وکړې وای چې موټر سایکل سبا نه کور ته ونه باسي ستا غرونه په فیسبوک باندې اکثر پوسټ شیر کړي تصویر شیر کې دا خټه دي زنه بار تر اوتی او ته لګ پیدل هم ګرځي د دې کور نه چراوځي نو دا نږدې بازار دی بازار ته پیدل ورځه صحیح شو لګ به ورزش کیږي صحت به برابرۍ خا خرچه به نه کیږي تابم نه پازا به ګور استاسو د کور مخې ته ډېر غټ ځای خالی پروت دی شړ پروت دی اگر ورو ته دیوې دې دغه ځای کې په کرکټو پسې په شړو پسې ګرځي موټر سایکل دې په مخه کړي یو هغه خرچې شوې دویم تا ته ځای پټه شړ پروت دی هغه دې په دغه ځای لکه سبزي وکرا او که ځای دې نه نو د کور دا من نه دا بوله په دغه ځای کې راوځي خو سبزي وکرا خدا خبره د نن نه سبا ته وانړې ګوره تازه سبزي به دې رونه راشو کوي او ما خامو غرمه کې به خپسور کوي تا غړو خبره وکړه خد د خو خيار کسې په بچو باندې دی او پرونو باندې دی دغه خراب غوړي مخره داسې کار وکړه هغه ورته دیوې دغه میخه او دغه بیزی ساته او دغه مال ساته دا کوم مال چې سره په کور کې ولاړ دی دغه ساته دغه کې چې پیدا بدای چې یو خو بس تاسو کده په کمې نه راځي ورونه باندې خبر مزیداری صحتمند بی بل بس تاسو کا د شوملې بی او قیمتي شیز وړي وره وړي بی تاسو چې څومره سبزی په خوي تازه سبزی به راځي او تازه پرش د کور وړي بی ګوره په خوانه وخت را یاد کړي دا تاسو ته ځان سره ټینشن هم جوړ کړی دی چې کوم ځای ته ورځو وي ګرانی دا ګرانی نشته او ګرانی چې ده نو دا په دې ټوله دنیا کې ده دا صرف په پاکستان کې نه ده ته په دې سعودي عرب کې اوسېږي که نه خدر ته پته ده چې موږ اول راغلو په څلور ریاله باندې به دغه دا پیپسی بوتل به چې دی نو په څلور ریاله باندې وو میرنډا اوس په څو ده اوس په نهه او په اته ریاله باندې ده ګوره دا ګراني په ټوله دنیا کې ده پټرول ته وګوره ګران شوي دي څومره ګران شول د یو د نوس نه دوه ریالو ته ورسېدل څه پاسه دوه ریالو ته ورسېدل پلیز رونو ته دوی چې د سبا نه موټر سایکل ودرئ او ګوره سبزیانې وکړئ او خبر ورو ته دوی وکړه دا میخه ساته ولګې دې شړې ته ګوره پری خوراکونه بګیا غره وېسته غره نه منته پوزا دې پونو باندې سره وا صحیح ده کنه ټینشن ختم کړه ځان دا دغه خبرې هلی ونی کړو هغه کې کټو پسې اغا ته وایا وې دا کار وکا او بل دا روز دې واده غواړي زه ته به دغه پیسې د سبزی پیسې د پېټرول پیسې د خشه بچت کا دغه شه بچت کو په دغه پیسې باندې کور ته رول لولېږي اته باده بوله وکی صحیح ده ټینشن مکوا صحیح ده کنه صحیح ده نن نه پاستې زمانه دارونه خرچه بینی